سوگوره من د پیکیجینګ خبره کوم د څه خبره کوم پیکیجینګ نو د پیکیجینګ د پاره به موږ داسې جار اخلو داسې باټل به اخلو داسې پیکینګ به خوښو چې هغه د هغه پریپریشن چې کوم دی یعنی کوم ډرګس چې دي چې د هغې سره د هغې سو کمپیټیبلټی نه وي سر ریئکشن نه وي ٹھیک دا یا د هغې په پوټینسي باندې اثر نه غورځي ٹھیک دا بل خبره دا ده چې د هغې سټوریج پکې ښکلی کیږي د هغې هینډلنګ پکې ښکلی کیږي دا سیزونه پکې کوو نو هغه خو موږ پرون وی چې په پیکیجینګ کې موږ سره کم کم سیزونه پکاریږي اولنې پکې موږ کنټینرز ویلیو دا سی دا کنه حمزه سم ویلیو کنټینر کنټینر څه شیز دی وای راته په کم کې چې موږ غو پریپریشن ور اچو هغه ته کنټینر وای د کنټینر د پاسه چې کم سیل لګي کم سیل رگی دیٹ از کالڈ کلوزر ٹھیک شولا کنٹینر کلوزر اگر سیل شو باٹل شو بیا اگر چې په کم باکس کې موږ دونو هغه ته باکس وای دا درې سیزونه دي نو اوس د کلوزر د پاره چې کم کریکٹرسٹکس پکار دي د کنٹینر د پاره چې کم کریکٹرسٹکس پکار دي نو هغه کریکٹرسٹکس هغه خصوصیات وایو چې دا هغه پرانا کې به موږ ته سملاویږي خو کلوزر او خ کنٹینر به ملاویږي صحیح ده پاغي کې اولنۍ خبره دادا چې کلوزر به داسې سفیشنٹلی برابر اخلو کلوزر پلس کنٹینر داسې به اخلو منګا چې کچره دا منګ د یو زین بل زی ته ترانسپورټ کو سکو ترانسپورټیشن کو یا هینډلنګ کو او یا سټوریج کو چې د دې کې سب کوالټي کې سب فرق ناراضي لیکج ناراضي چې اغه ته دا د مضبوطیا د پاره ټینګي ای نه چې دا سه پلاستیک بوتل لراغستی چې ته د یو ځای نه راخلې او بل ځای ته وړي او یو پر وکی استغه پلاستیک وښلېږي کنه لکه دا خو په فار ایگزامپل ته په کی پی کې په ډیسټریکټ مردان کې جوړ کې او بیا به ته د کراچۍ پورې امپورټ کې ایکسپورټ کې لیږي به الته به لیږي کنه ټیک دا نو چې دا اغه ځای پورې ته لیږي نو چې دا کم از کم د دې کنټینر او کلوزر کې دا کمالی چې دې دومره مضبوطی چې دې ډیمیج کیږي نه او افیکټ کیږي نه دغه استعمال سره صحیح ده دویمه خبره دا ده چې کنټینر او کلوزر به چې کم دې د دې د پاره نه چې دا پروډکټ لیکج تی وشي لکه چې دې کې کم سیز دې چې کنټینر او کلوزر دا سی کوالټي والا نه چې په دې کې چې کم دې لیکج وشي سو شي لیکج لیکج خو پیجن کنه چې هغه تی لیکيږي نو چې یا مثال کې سر پتا د سیخه کنه چې د سر اواوړيږي ها نو اس نه چې دا سر دومره ډیله پروتي چې سیرپ ته واوړيږي یا ته هغه چې کم کنټینټس پکې پراته دي هغه ته واوړيږي نو دا به داسي مزیدار طریقې سره دا کوي د بل خبره پکې دا ده چې کنټینر او کلوزر چې کم دي چې دا به ریئکشن نه کوي د څه سره چې کم کنټینټس پکې پراته دي لکه تا پکې فار ایگزامپل یو سیزا چولې ده ایچ سی ایل تیزاب پکې پراته دي ها نو چې دا کنټینر او کلوزر داسي چې د دې سره سره ریئکشن نه کوي چې یا په هغه بوتل خرابېږي یا په هغه کیپ دغه کیږي او یا په بل څه چل کیږي یا په بل څه چل کیږي یا مطلب د هغه افیکټ په خرابېږي دا څه بنه کوي دا څه کنټینر بنه خو خوي لکه اوس تیزاب دي دی وسړی نه تر اوړي او ته وتوې چې یاره ماته دې پلاستیک ګوتې کې لګواچو نو پاره کې ټینګي نه ټینګي هغه د پاره به څنګه ګوري بالکل سیل باټل به ګوري کوشش وکړي چې اول ولې د ګلاس باټل وګوري کنه او کله پلاستیک هم ګوري نو چې صحیح هغه هغه ته د ټینګي ٹھیک شولا بل خبر ادا دا د کنټینر او کلوزر مست بی سٹیبل ها چې هیټ ته سٹیبل نه چې اوس یو بوتل له نور تل پروت دی وسته چې پړ شو چې هیټ ته سٹیبل ای کا هغه د دې سٹیبلټی پروسس ولی نه کا سٹیبلایزیشن بای هیټ کومنګ وسته یو د وېد د هغه سٹیبلایزیشن مونږ په هیټ په ذریعہ کو او هغه بوتل یا کنټینر یا کلوزر هغه است خراب شي نو خو څه فائدہ خو یو نه کړ کنه ځکه چې میډیسن دم پکې دان نه خراب کړل او کنټینر او کلوزر دم خراب کو بل خبر دا ده چې د سرفیس اف کنټینر چې کم دی چې هغه داسي مزیدارا ای چې لیبل په آسانه باندې چپکاویږي
چھے لیبل پہ ایزیلی کی گی سٹک کی گی ٹھیک شولا لیبلنگ پہ پاسا نہ کی گی بلا خبر ادا تھا چھے کنٹینر او کلوجر بدا سی پیدا کے چھے اسنو چھے کم شربت پہ کی پروت تے غزان تا ابزارب کی ایبرٹ چھے کم کمپنی دا نمبر ون نو پا آگے کی چھے کم دا گلاس باٹل لاتلو گلاس شیشا نو دا شیشی پہ بے اول ٹیسٹو نہ کول دے بے سکول ٹیسٹونا بے کہو دا دی شیشے بے سنگ ٹیسٹ کہو دے لے بے دا شی بوتل بے مات کو دا دی شیشے دا کم پارٹیکل دی دا سنہ چے جوڑا دا دے بے باقی دا ٹیسٹونا کول پوچھو لی بلا خبر دا دا چے تا کم گلاس یوز کے کم کلوجر یوز کے کم کنٹینر یوز کے چے اغسطی رائی لی پاک صفائی نچے تاولا زیاد تر فارمز دا سکار کئی چے اغوی دا غنی گلاس پا زیبان دے غنی گلاس دیر خب باٹل دی ٹھیک شولا او اینٹی بایوٹک دا پارا با عموماً دا یوز کے ٹھیک شولا زیاد تر فارم سکے چی کم بیکار فارم دی اوی ڈبل واش بوٹل اخلی چی کمی پا دی ڈیرانو نو کرا ٹولی گی کنا آغا بوٹل پل کیمیکل دی پا غیر ڈبل واش کی دو پیرے واش کی او بیا وی ورش میڈیسن پا کی یوز کا پوشولی نو پا ایف آئی ڈیز کے دا سی خلق انشتا چی غیر کلک ام نئی تراشی او اغی پویشی چی ایر دا بوتل خو ڈبل واش یوز کئی ہاں نو دا سی پکیم شوی دی چی اقا بوتل راغست دی او پا غیر کی اوبا چولی دی او دا کم نئی اونر لیور کردی چی والی دا وست کا کانا او تو اینا نا دا زنی کوئی پا خپلا منرال واترز کی پا دی بوتل کی تو بم نشست کلی او دا نور بچولی پا کتا سور کے میڈیسن ور کے نو دا خودیر ناروا دا کانا پوشولی تا دا دودری روپو پینزو روپو دا کاسٹ دا وجنا خراب بوتل واخلی نا آغی کی با میڈیسن سر یکشن منا کیا چپا کم کیمیکل تا انزلی اگر بس پیدا ہو کی بلا خبر چھے کم دا دا کنٹینر او کلوجر بدنا ابزار کئی کنٹینر او کلوجر مست ناٹ امپارٹ ایٹس اون خوستا یو بوتل اغسط دے و خوخ کولی سور رنگ دے او پا اگر کتا گولی واچا ہولی او اگر گولو دا دی بوتل نا کلر واغستو یہی تی بوی واغستو نو دا سی کلوجر او دا سی کنٹینر با خوخے چے آغا دی میڈیسن تا خپل رنگ ور چڑاو نکی خپل بو ور تا ور چڑاو نکی پوشو لی چے آغا بوی او رنگ چے اسی نا پا آغا میڈیسن ماندے ور غالب شی ٹک شولا بلا خبر دادا چے کنٹینر شوڈ بی ایبل دا دی دا پارا بدا سکے چے دے پروٹیکٹ کی دا لائٹ سنسیٹیو تا لائٹ سنسیٹیو او سو بازی میڈیسن منگ سر دی چی آغا که لائٹ تا مخامخ شولا نو لائٹ سنسیٹیو دی آغا آغی با خپل پوٹنسی خپل افیکٹ با لاز کئی ٹک شولا دا آغی پریزرویشن چی کم دے بیا سی نئی ٹک دا نو آغی دا پارا با منگا چی کم دے ایمبر کلر گلاس باٹل یوز کو سو با یوز کو ایمبر کلر کے دا کمال دے چی دا دین سن لائٹ نپاس کی گی سو چل کی گی سن لائٹ تے نہ پاس کی گی کم چے عام دا دے بوتلو دا شیشہ دا چے سپینا نہ دا بلا چے کما دا کنا اگمنٹین دا گولی چے کنٹینر او کلوجر با ریاکشن نہ کئی دا یو بل سرا کنٹینر او کلوجر با یو بل سر ریاکشن نہ کئی او دا دے میڈیسن سرا با ہم ریاک نہ کئی چے دا سے پولیمرز نہ جوڑی دا سے گلاس نہ جوڑی اسے نہ چے ریاکشن ہو کی دا یو بل سرا دا دے بڑیر خیال ساتے بلا خبر دا دا چے دا سائز تا بگوری اس تا مثال کے 120 ایم ایل شربت پکی اچھے 120 ایمل شربت پکی اچھے او تاولا بوتلو دا 300 ایمل کیپیسٹی را وڑی نو لازمان با پیغا غٹی کنا نو چی اغا پی غٹی فار اگزامپلو او دیر دے کی پکی 120 پراتی نو دا دی دوم را یو خوچ کم دے اکنامیکل کنڈیشن پی خراب شو پیسے پی سیوا اولا گی دے اولا نئی خبرہ اولا نئی سوچ بدا کے چی غریب سڑی تے چی کم دے خصیص پا لگو پیسو کی ملاو شی رائٹ ڈوز پا رائٹ ٹائم کی اور پا رائٹ پرائس ہوتا ملاوش ٹھیک دا نو چی دا منگ سر مثال کے دیلا با باقیدہ تراخ لے 120 ایمل دے نو کیپیسٹی راوا لے 130 140 دی دا 10 ایمل 20 ایمل پا کی زیب رہ دا او کدے کی شیکنگ ہم کئی نو سا خبر آنا دا او بلا دا خبر دا چی دا فائنانس کرائسز نا علاوہ پا ٹرانسپورٹیشن کے ہم مسئلہ کئی سٹوریج کے ہم مسئلہ کئی ہینڈلنگ کے ہم مسئلہ کئی نو تاسو با دا سائز دا شربت یا دا گولو دا سائز مطابق با تاسو سخو خوئی سائز آف کانٹینر با خو خوئی ٹھیک دا دا سی نو چھ بس مڑا غٹ بوتلو پسیوی سڑیر با در کی نا پوشولی بلا خبر دادا
چې کلوجر مست بی ایزی بل چې کم د پاسه په سر پروت دی که نه چې هغه په اسانه کلاویږي او بیا په اسانه بندیږي. میجارټی که تاسو د لوکل فارمز میډیسن وګورئ نو د هغې د شربت سر چې کلاوی نو چې چاړه دی پسې نه راغستی نو سیل نه اوپن کیږي, سیلنګ کې غټ پرابلم کوي. ولی دی چې کم دی عقد 85 پیسې والا په دی سیل پسې نښتی په بوټه پیکنګ پسې چې کم کیپ دی کیپ دی الگ الگ خو اخلا 15-20 پیسې ګران واخله خو هغه کیپ کې چې کم دی سیلنګ هم خیږي سیلنګ ډایم خا اخلي او بیا پکې کولاو خلی او بندولې ریموف کول او ریپلیس کول خو په اسانه کیږي. نو دا به کلوجر ته وګورئ, دا کلوجر څه ته وایي, د پاسه چې پیدا کم سیزږدي کنټینر دا لاندې چې پکې کم لیکوډ پراته دي او کاسټ آف کنټینر او کلوجر به کوشش دا کې چې نټ ټو ہائی ډیر ګران نه ٹھیک شو ته خو وایې چې بس مړه زما خواسم خرڅیږي خو نه کوشش وکړه چې 200 روپیې یو غریب سړی ته بچ شي. ورپسې دا دی چې کنټینر او کلوجر به داسې اخلي چې پیشنټ ته اٹریکټیو هومي په اپیرنس کې چې داسې شکل ته ولګوري که نه نو چې هغې را خوښیم ښه بس